او دیاړی مزدور دی هغه غریب 1500 1600 روپۍ ورځ والی نه پاګه خو ته شغل نه یې بیا سرکار ما خو یو شی ورکړو چې دا نو شابه شریف کې ولم څو چې سرکاري جوړ ویشه دغه وړاله ک په نرخ شامل کې دا دونه اربونه روپۍ نرخ ارزان کوي هغه نه ولور کو سیاسي ډله پیدا کول دي یو خو وړه خراب دي بل دا وړي د کم ځای نه راوړل ما غټ سوال پای کې داو چې دا وړي د کم رالوشتې خو نو دا دونه بوریانې په اربونو بوره کړوړونو بوریانې د کم ځای نه رالې نو اوس داسې حال دی چې لکه په موږ خو په سخته کې نښتي یو نه هغه وړه اغستی شو نه دا وړه اغستی شو نو د رب دپاره زه خواست کوم هغه خلکو ته چې دا و ګزاره کېږي او ښه دي زه خو دونه پورې خبره کوم نبی علیه السلام فرمایي وایي ته ځان بچ که د اور د دوزخه خیر که د خرما په نیمه ټوټه ولې نه وي نو موږ دې خپلو خلکو ته وایو چې که د نقدو چارو کېږي د دانو چارو کېږي د وړو چا هغه خو ډېره ښکلې خبره وکوي امداد که نه کېږي نو کور خو دا ډوډۍ پخېږي انګولې د دې تیارو انګولې نه تیارو ډوډو نه یو څلور شپږ ډوډۍ چا یتیمانانو له یا بې وزده خلکو له ځکه کلیان له زر جو مړې را وړي دا خو د مرګه تېر وړې دي که نه بیا دا څوک وایي ما خو پخپله نه لیدلې خو چې ټول د نه خوراک وړې دي نو خدای خبر چې څنګه دي او څنګه نه دي خو بهرحال مرګونه واله او ټکول پکې کېږي د دې په ځای په کار دا ده چې موږ کلمه ویلله روژه نسو د خدای د رضا دپاره یې نسو نو دا خو په کار ده چې موږ د یو بل امداد وکړو که په دې میاشت کې موږ د خپل ټول مال نه درې څلور زره روپۍ راواړو یو کس او یو کس له ورکړو چې بایي نور څه نشته خو دا وړه په واړه چې واړه نه د لوږې نه مړه نه شي نو دا به یو ښکلې خبره وي ډېر داسې خلک دی چې دا چارې کېږي ګوره په پلو کې شپېته اتیا کور دا ټول یو شان خلک نه دی په دې کې به لس پنځلس بې وزله خلک وي نو دا په موږ شپېته کورو ته داسې دي خو لکه موږ نه کوو زمونږ هره خبره د وینا ده او دغه د عمل نه ده که نه خدای دا خبره ما په هغه وخت کې کړو که نه چې لکه خلک به کوره شو نو دې درو مرو ده خلک خپل خپل کلي غټ کلي ته نو موږ ته دا راغله تلګرام او کشوره او دا بانجوړ کړه ما اعلان وکړو چې تاسو یوه یوه کډه کور کوئ چې څه خوري هغه دي له ورکوئ یکه په تاسو زیات یې نو په درې کوره پنځه کوره باندې یو کډه والی دا خلک دې بې کوره کېږي نه نن هغه خبره بیا کوم چې خدای رحم دی ډېر خلک دی یا ورسره پیسې نقدي ډېره ده یا د میاشتې آمدن ډېر راځي نو ودي کې دا د امداد میاشت ده د خدای میاشت ده خدای وایي د دې ثواب به زه پخپله ورکړو نو چې ورکوي نو موږ ولې معلومه شو موږ خو دا هم نشو کولی چې په کنډوړي کې اوبه راوړو او چاله ورکړو چې ورو دغه مې چار دی نو ښه ده زه ټولو ته اپیل کوم درخواست کوم خدای دې ولړه ورکړي جیب دې وړه خدای ورکړي چې د خپلو خلکو دا او زموږ خلک دي بل دا په دې خلکو دا ورځ راتلې چې سبا په موږ نه شي راتلې نو ښه دا ده چې لکه موږ د خپلو خلکو سره هغه شرمولو ته بې وزله کېدو ته جنګ جګړې ته په لیڼونو ودرېدو ته پرې نه ځو پلان کې ودرېږي سهار لاړ شي او ماښام تش را روان یي دا نه خدای خبر نه